نن سبا به دی فیسبوک باندې یو غټه ویمه جوړه ده چې هر دویم کس وایي مالا سټار راکئ. نو زه نن تاسو سره دا د سټار په باره کې یو څو خبرې شیر کوم چې دا سټار دی سو د دې حقیقت څه دی او دا به څنګه میلاویږي. سټار خول چې دی دا فیسبوک پری نه ورکئ، دا به ته د فیسبوک نه واخلې. زما په خیال چې نن مې سټار چې دی هغه چې ته وګورې نو په 224-223 روپۍ دي. ته به له هغه په کریډیټ کارډ ډیبیټ کارډ باندې ته فیسبوک نه واخلې او بیا چې کوم کس ته تلیږي نو هغه ته به سینډ کوي، لکه ته به هغه ته 200-250 روپۍ چې دي د خپل طرف نه سینډ کوي. نو څوک خو څه لیونی نه دی چې تاسو ورور پری سټار به درکوي. پری سټار تاله څنګه درکوي؟ اوس یو سړی خپل 200 روپۍ تا راوالي او تاله درکوي. د دې نه خو غوره خبره دا ده چې ته په فیسبوک باندې خپل نمبر ورکړې چې یاره به دې باندې ما د ایزی پیس وګي یا جی اس کیش وګي، ما ته 100 روپۍ راولېږي 200 روپۍ راولېږي. دا خو دغه خبره ده، فیسبوک سټار چې دی دا پری نه میلاویږي. دا به ته ځانه د فیسبوک نه الې د فیسبوک نه یو کس لهچې ته ورکوې، ته به د فیسبوک ته پیسې ورکوې. فیسبوک دا سه پری سټار خو نه درکوې، خو ته به فیسبوک له پیسې ورکوې او تاله سټار درکوي. ته به یو 15 سیکنډ ویډیو جوړه کړه، ته بیا چې زما ورور آی ډي مې چې دی هغه مې پروفیشنل موډ ته اړولو په هغې ته سټار آپشن کولاو دی. اوس به هر کس وایي چې یاره ما ته سټار راسین کوي. مخکې به خلکو ما ته لایک کوي که اوس هر سره وایي سټار راسین کوي. نو سټار چې دي د دې نه په قلاره کښېنئ، د دې نه خدا خو ډیجیټل سوال شروع کړلی خلکو. هر دویم کس ته چې ته ګورې په ویډیو باندې ویلي کلي یاره پلیز گیو می سټار، نو سټار خو پری نه میلاویږي. نو څوک چاله پری ورکوي؟ د دې نه ښه خبره دا ده چې تاسو غواړئ چې یاره مونږ د فیسبوک نه یا د یوټیوب نه مونږ څه پیسې وګټلې، نو تاسو خپل یو پیج کولاو کوئ، خپل یو یوټیوب چینل کولاو کوئ. په هغې کې خپل تاسو کې کومه کوالټي ده، کم قسمه ویډیو تاسو جوړولی شئ، تاسو په کم یو شي کې ماهره یې، تاسو په یو کم شي کې ښه کردار ادا کولای شئ، هغه شان ویډیوګانې جوړې کوئ، فیسبوک له ورکوئ، ویډیو د هغه له ورکوئ، د یوټیوب له ورکوئ. نو کېدای شي چې خلکو خوښ شي یا تاسو سبسکرایب کړي، ستاسو ویډیوګانې وکتی شي او ستاسو په ویډیوګانو باندې ایډز راشي، تاسو ته د ویوز په ډېر راشي، نو تاسو به د هغې ډېره ښه بیا منافع راځي په ډالر کې. او تر څو چې ستاسو 1000 سبسکرایبر په یوټیوب باندې وشي او 4000 دغه ګنټې واچ ټایم چې دی هغه پوره شي، نو بیا ستاسو هغه چینل موټنای شي او تاسو د هغه چې کوئ دا تاسو ته بیا د هغې طرف نه انکم خرات لیږي. نو پلیز دا اکثر به خلک د ویډیو باندې دا خبرې واقعي، نو بیا خلک رنګارنګ کنځل په کې هم کوي چې یار دا دغه دی. نو د دې فیسبوک د سټار نه قلار شي، دا زما به د اډیم کولاو دی. خو څوک چې لیونی خو نه دی چې مال خپلې 200 روپۍ راولي او مال راکړي. ما کومه داسې توره کړله چې سړی خپلې روپۍ راولي او مال په پری کې راچي. نو که تاسو د نیټ نه یا د روپۍ ګټل غواړي، نو تاسو یوټیوب طرف ته لاړ شئ، خپلې چینلې جوړه کړئ، پای کې ښکلې ښکلې ویډیوګانې ورکوئ او تاسو کوشش کوئ، همت کوئ، انشاءالله کامیابی الله ورکوئ. خو داسې نه کېږي چې تاسو یو 15 سیکنډه ویډیو په دغه ورکوئ په ریل کې په فیسبوک باندې او تاسو په پردی ګانه باندې پکې خوله ډاکوئ چې یاره مال سټار راکئ او دغه دی دا په پردی ګانه باندې لګیا او تاسو خلک سټار درکوئ. نو داسې انقلار شي، داسې سټارونه څوک نه ورکوئ، د دې انقلار شي. خپل پیغامه کښېنئ، خپله زندگی تېروئ، د سټار نه دغه نقلار شي. ډېره مهرباني.